په جبر سره په ظلم سره په فقه فیار کې دا هغه پیشي وا په دې پیشي کې د مردان عدالت په آئینی په هر شي سره پورا دی جج فیصله وکړه او د ته ضمانت ورکړه دا ضمانت د رهایی وو او دا رهایی چې کله هم د مردان جیل ته راغله نو هغه اول پکې اخوا دخوا وکړل چې هغه دفع ده دغه ده واپس یې ولګل واپس جج بیا ورته ریکنفرم کړه چې د ده رهایی کنفرم ده هغه رها کوي خلاص یې کوي د جیل نه باوجود د دې چې رهایی اډر راغی د مردان جیل سوپرډنټ د ذاتیاتو تر دې حده پورې لاړو چې هغه ته په قانون کې په آئین کې په هیڅ شي کې دا اجازت نشته دی چې هغه یو قیدی په خپله مرضي لیره چې په خوله باندې ونیسي یا اخلاص کړي د هغه دغه جورسډکشن دی چې عدالت آرډر باندې به څوک جیل کې دننه کوي څوک به باسي د عدالت آرډر خو وشول چې تاسو اخلاص کوي د عدالت آرډر هم نه و منل دا ډاکټر سید عالم رهایی وځنډه والا چې لا تر اوسه پر ماخام نا وخت شو دا هغه رهایی نه ده شوې مونږ چې څومره هم دلته د مردان انتظامیه ده یا څومره د خیبر پښتونخوا حکومت دی چې په هغه کې مختلف کنسرن ډیپارټمنټ دي در سره یا چې کوم جیل خاناجات پوره یوه محکمه ده دغه آی جی ده یا د انساني حقوق چې څومره ادارې دي هغه ته دغه غوښتنه کوو ځنه دا مطالبه کوو چې ډاکټر سید عالم د اوس تر اوسه را خوش کړی شي او دا سوپرډنټ دا ناوړې عمل چې په هغه کې د ذاتیات وکړل د ذات استعمال یې وکړ او د یو فرد د عدالت د حکم یې هم په هغه کې نه ومنه د هغه خلاف د کاروایی وشي د په دې حق را باندې به سبا د مردان په کورټ کې د دېګې سوپرډنټ د دې عمل خلاف درخواست هم جمع کیږي او دا کنټمپټ اف کورټ هم دی دا د عدالت توهین دی عدالت یو فیصله کوي دوی نه مني او کچر ته دلته نورې ادارې په دوی پرشر اچوي چې تاسو یې ماخلصوي نو دغه ادارې د یو ځل بیا داسې لکه مونږ چې لایو راغلی یو ځل د بیا دا جرأت وکړي چې کول کر دې راشي دا د ووایي چې د پاکستان عدالت آئین دا مونږ بالکل نه منو بیا د پټ پټ نه ګرځېږي په هغه نه پس به بیا پته ولګېږي چې دلته په ولسونو باندې دوی حکومت څنګه کوي کچیر په دوی کې دا جرأت نه وي دومره جرأت دوی کې چیرې نه وي پیدا شوی بیا دا ډارن حرکتونه د دې ډارن حرکتونو مخې نیولې د پاره به پی ټی ایم تر قیامت پورې د دوی مخ ته ولاړ وي دوی به کله هم پرې نه کړي زنده باد په دې کې سبا کچیر کانټمپ اف کورټ درخواست نه پس هم د ډاکټر سید عالم رهایی دوی نه وکړله بیا به د مردان جیل مخ ته مونږ د درنې یا د احتجاج یا د جلسې یا د جلوس د پاره لایه عمل جوړو او مونږ زر تر زر چې څومره هم د انساني حقوق ادارې دی هغه په امریکا کې خو چې یو قسم مړ شي په هغه باندې راپاسي په بل ځای کې چې بل شي کېږي په هغه باندې راپاسي دلته یو ډاکټر چې ټول عمر یې د ولسونو خدمت کړی دی د هغې سره کوم داسې عمل روان دی په هغې باندې خاموشي به دا معنا ورکوي چې د انسانیت لپاره کار کوونکي انساني ادارې دا هم د دیگی ریاست په جبر ظلم کې د دوی سره ملګرتیا کوي د دیگی شی یوازې غندنه هیڅ ضرورت نه لري د دیگی او د دیگی پر خلاف هر عمل ضرورت دی مونږ په دې نظام کې دنه میش چې څومره پښتانه افیسرز دی هغه ته یو خاص کوو چې یو ځل لکه د سند پولیس چې یو ور د سلکت غیرت وکړو یو ځل خواسته یې ته یو ځل د کام په خاطر تاسو هم چیرې غیرت وکړي یوه فیصله خو داسې وکړي چې په هغه کې دننه دغه کام خلق د دیګي وطن جنگ ځپلي خلق دا وویني چې او زمونږ پښتانه چې کوم سبقونه یو ویل افیسر جوړ شو په هغه کې پښتو شته دی مونږ په دې عقلا باندې خپل پښتون وطن په خپل پښتون اولس ته هم دا غږ ورکوو چې دا یوازې د ډاکټر د رهایی عمل تم کول نه دي بلکې دلته ستاسو د پاره چې کوم خلک کار کوي کوم خلک چې ستاسو خبره کوي ستاسو په سر باندې د ظالم او د جابر مخالفت کوي د هغو لارې بند کول دي دا ستاسو سره د جبر او د ظلم لارې به خلاصوي که تاسو د داسې خلکو سره ونه درېدلې نو ټول کام ټول وطن ته دا خاص دی چې په دې عقلا باندې دوی خپل چې څومره هم وسې کېږي هغه رد عمل وکړي او د پی ټی ایم هر یو فیصله چې کېږي په هغه کې د دوی سره مرسته وکړي
ریاست په دغه حرکتونو باندې دلته د پښتونخوا د پښتون وطن چې کوم ځوانان مشران نرخه دې راوتلي دي د هغې وسلې کمولی نه شي بلکې د دوی په غوسه کې او د دغې وطن د کاس دپاره سټرګل ته نور هم وده ورکوي نور هم دا د دوی په زړونو کې او په فکرونو کې لا هم پخوالی راولي نو دې اوله سره ډاکټر صاحب جیل خوړلی دی ډاکټر صاحب د نکه کمزوری تا خپل عدالت خپل نظام کمزوری کو ملګری د خدای آباد لري تر څو چې ډاکټر او د ډاکټر صدا عالم بشمول زمونږ نور چې کوم کېدیان دي علي وزیر دی ایم این اے او د پښتنو د پی ټی ایم مشرتابه او داسې ورسره نور الله ترین محمد شیراجی شیر ایوب او حسن بصیر حنیف پښتین فهیم اویس عبدال او نور چې څومره ملګری د کراچۍ پرون دوی نیولی دي چې په هغه کې مهم دي چې نامونه یادوم په دېرشتو نه بره دي هغه ډېر دي خو د دغو ټولو د راخلاصون دپاره د راخلاصولو دپاره به پی ټی ایم خپلې هڅې کوي خپل لایحه عمل به جاري ساتي موږ خپلو ملګرو ته هم او خپلو دښمنونو ته دا پیغام ورکوو چې د دغې خاورې د دغې وطن دپاره هره قرباني چې راځي موږ به په ښه ډاډه زړه سره د هغې مخ ته درېږو هېڅکله به دوی مخ ته درېدل باندې زمونږ نه حوصلې کمیږي نه زمونږ په دې باندې دلته په زړونو کې په خپل فکرونو کې څه فرق راځي دا لا هم زمونږ د مضبوطولو لارې دي خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره زنده باد پی ټی ایم زنده باد د پی ټی ایم ټول ملګري زنده باد.